مننه راجپوت خانه، پر وخت رالی تازه وژغورلم. ستا دا احسان به پر ما پور پاته سي. آشه د خدای په امان. دا څه دي؟ اولچاک ستا د نیولو دپاره. لالې دي جان، خپله مې ژغورې او خپله اولچکې لاسته راچې. د ځان ژغورل انسانیت و باچا خانه. اولچک دې راچول فرض. څنګه فرض؟ زموږ د ملک د قانون په نظر کې تا جرم کړی دی. او وای د چیش قانون ستا قانون خو دی اداموي، دی خو حتمن مړ کېدی. تا وژي ما ووژي، خبره خلاصه. دا هغه ستا جرم دی. راجپوت خانه، د جسد خو زه حتمن کابل ته وړم. ما هېڅوک نسي راګرځولی، هېڅوک نه. پښتونه ستا مخ ته یو راجپوت ولاړ دی او په ځان لوبې کول هغه هم پېژني. زه افسوس لرم چې تا ته د تګ اجازه نسم درکولی. او ما اجازه نه ده غوښتې، خپله پرېکړه مې در واوروله. نو ما هم د فرض پرېکړه در واوروله. د فرض او قرض خبره که نه یې نو ښه دی. ګوره راجپوت خانه، د دغه بې غیرته په خاطر زموږ د دوو قبیلو ډېر جنګ دی. دی قاتل دی. ده د بې نظیرې پلار ووژي، زموږ په دوو قبیلو کې غټه دښمني پیدا کړه. بې نظیره؟ څوک بې نظیره؟ هغه چې د بادشاه د زړه برخه جوړه سوې ده، چې د ده جسد زه د بې نظیرې په قدمو کې واچوم نو هغه به بادشاه قبول کړي. داسې د هغې کول و. یا باچا یا زما فرض تا د دې کاره راګرځي. ګوره راجپوت خانه، ته په خبره باندې ځان پوه کړه. زه بېرته ځمه نو په دوو قبیلو کې به سوله وسي، امن به راسي، دښمني به په دوستۍ بدله سي. زه به د بېنظیر سره نکاح وتړم. ګوره راجپوت خانه، زه ستا سره کول کوم. اوس ما پرېږده. په دې ورځې کې دننه زه خپله تا ته راځم، ته خپله وظیفه پوره کړه. دا د پښتون پښتو ده، د پښتانه پښتو. ښه دی، ورشه باچا، ورشه وایم، مګر په یاد لره راجپوت پر یو پښتون باور کړی دی. د نن څخه برابر 10 ورځې وروسته بیا به لیدنه کوو.